și a să uți voi ce tăci nei de jvun car că ole neșăm. Tăci nei de jvun car că ole neșăm ra și ra și intizar că ole neșăm. O zindăghi zama de oas habără ne da. Zindăghi zama de oas habără ne da, cu măjbură e min car că ole neșăm. O salamat gudăr pe băiara năgoali. Salamat gudăr pe băiara năgoali, ză sau da de eu cinar că ole neșăm. O mahamah rata qatil de sar walalde. مخامخ را تا قاتل د سر ولال دی خو انسان دی پی گزار کولې نشم او پټه مینې هم داسې پټه خدا پټه مینې هم داسې پټه خدا زړه می غواړي خو اظهار کولې نشم د ممتاز لاله غزل دی یار تا خو می خالیلې دلې رنگ دی یار تا خو می خالیلې دلې رنگ دی زړه می ګوره چې بی خیدر پسې رنگ دی او اے دامن خدای عز سل ویخ کلن شوم ای دا من خدای عز سل وی خلن شو می دا من خدای اغه سلا جنگ دے او دی کتاب کی شین شہید او جم جہاد دے دی کتاب کی شین شہید او جم جہاد دے دی کتاب کی ٹی ٹوپک او تی تفنگ دے او بل رنگ ناخلی رنگ مال دا پگڑے دا بل رنگ ناخلی رنگ مال دا پگڑے دا چ بل رنگ ور باندې خیجی اغه لنگ دے او خپی یہ پرے کچ پقت ستا برابر شی خپی پریک چې فقط ستا برابر شي یا جناب یو سړی لتانه دنګ دی او اذان چغې او نغمې سره لړزیږي اذان چغې او نغمې سره لړزیږي ممتاز سره د ازل د تار هنګ دی تسکین مانیروال صاحب غزل دی چې وشوا وس بلې ونی يم غنی خو خيار سړی وم وشو وس بلی ونی يم غنی خو خيار سړی وم تا بیکار کړم یارا زبلا د کار سړی وم دا اجاز دې ستا د مینې چې د چا سره ساز نه يم دا اجاز دې ستا د مینې چې د چا سره ساز نه يم زه په هر څه پوهیدم زه خو خد لار سړی وم او تا وهمی کړم تا شکی کړم د خپل سوري نه هم لویګم تا وهمی کړم تا شکی کړم د خپل سوري نه هم لویګم ته د چانه تپوس وکد زمری مقدار سړی وم او د زړه راز ښکار نه کو خبره وجوله د زړه راز ښکار نه کو خبره وجوله لکه زه د سنوم لکه زه غیار سړی وم او اکثر پروت چرته په ګوټ کې وس د کوره بهر نظم اکثر پروت چرته په ګوټ کې وس د کوره بهر نظم زه خو مخ کې دا سنوم د یارانو یار سړی وم او چې می عقل سر تراغه وس د خوشی میدان پاتې چې می عقل سر تراغه وسته خوشی میدان پاتې وسته سکینه خنداره شي یره خو وسګر سړی وم ډیر پزان ظالموم پزان ګرانو مچوم زهر یو کردار د خپل داستانو مچوم او ما لویدلی قبر کې دفن کوي مسلمانو ما لویدلی قبر کې دفن کوي مسلمانو زه د مالک د داس یو مکانو مچوم ما لویدلی قبر کې دفن کوي مسلمانو ما لویدلی قبر کې دفن کوي مسلمانو زه مالک د داس یو مکان مچوم او تاروم پر باب په سرندې کې په ستاروم تاروم پر باب په سرندې کې په ستاروم ما ضربي خوړلې په لړزانو مچوم او سو دانې لونګ کفن کې هم را سره کیدی سو دانې لونګ کفن کې هم را سره کیدی سخت لونګینو په ارمانو مچوم او تا چې غاړه راکړه ما ته سو کالونه پس تا چې غاړه راکړه ما ته سو کالونه پس بیا هم درته غسه جانانو مچوم او ما ته خو ممتاز هغه وس هم اینوا ما ته خو ممتاز هغه وس هم اینوا وس هم ورته غسه حیرانو ما چوم او دنیا کې نه مو وس هر وخت سجده کیه ما دنیا کې نه مو وس هر وخت سجده کیه ما زنن سبا خدای سره ډیر پر اړیکه کیه ما او جنې خفنه شي زه وس په حقیقت پوه شوم جنې خفن شي زه وس په حقیقت پوه شوم نه دی وعده کیم او نه دی په وعده کیم خدای قبول میکړي ایمان تر له خیر را پیخ کی خدای قبول میکړي ایمان تر له خیر را پیخ کی زه د یار کلی تر غلې سی روزه کیم او سجومات نه یم چې خلق بکلی لار بدله سجومات نه یم چې خلق بکلی لار بدله د غریب کور یم راغلې په کوسه کیم او تا غي چې کتاب کې نمایه پروتي او تا غي چې کتاب کې نمایه پروتي او زه غيم چې ورک شوی په صفه کې یم او درمانه زد محبت بلا خوړلې یم درمانه زد محبت بلا خوړلې یم درمانه زلک مړ شوی حادثه کې یم او درمانه زد محبت بلا خوړلې یم درمانه زد محبت بلا خوړلې یم درمانه زلک مړ شوی حادثه کې یم
خدای راستی که ده حرم ده حجی گولا، خدای راستی که ده حرم ده حجی گولا، زما غم بل شانتی غم ده حجی گولا. او بی جنت بل ارمان در سر نشتا، بی جنت بل ارمان در سر نشتا، پتا صد رب کرم ده حجی گولا. او جهان وال وینی وینی ده کنه ده، جهان وال وینی وینی ده کنه ده، قبر طول لړم لړم ده حجی گولا. او ما خامه ده بس ده لاری بجودا کو، ما خامه ده بس ده لاری بجودا کو، وقت مونږ دوانو سره کم ده حجی گولا. او ازاریوم کتابونو تا علموم، ازاریوم کتابونو تا علموم، ما پزان کړه ستم ده حجی گولا. او د ممتاز د پار سومره لوی اعزاز ده، د ممتاز د پار سومره لوی اعزاز ده، چې ده ستا نظر کې ګرم ده حجی گولا. او صابر صاحب غزل لې چې وګه تګې ویرنزور ویلې ونې وی، وګه تګې ویرنزور ویلې ونې وی، زمون غم صد غریب سړی بچي وی. او سړی سنگ سړی خورو ته سړی پری دی، سړی سنگ سړی خورو ته سړی پری دی، په سړی خو بخوګیږي چې سړی وی. او د شکست حوصله نه لرم پښتون یم، د شکست حوصله نه لرم پښتون یم، مقابل کمی زنجیر وی که زمری وی. او خو چې څه د مینې خوږ لري په زړه کې، خو چې څه د مینې خوږ لري په زړه کې، په ما ګران وي که د غرونو لیونې وي. او که د کور د درد د دوړو نه راپټ شو، که د کور د درد د دوړو نه راپټ شو، خو په خار کې د غم لړې وي لوګې وي. او د زخمونو جامې واغوندئ چې ور شو، د زخمونو جامې واغوندئ چې ور شو، لیونو په میخانه کې بس پرلې وي. او ستا د غم د غنو وریځې په سر ګرځي، ستا د غم د غنو وریځې په سر ګرځي، ستا صابر به د رقیب د زړه ازغې وي. د رحمت الله درد صاحب غزل لې چې وای، ما ویل په هجر به مې وجنې، په وصال مې وجنې، ما ویل په هجر به مې وجنې، په وصال مې وجنې، غمجن مې نه وجنې، جانان مې د خوشحال مې وجنې. او لخکر لخکر باڼه دې ولاړو له قاتلو سترګو، لخکر لخکر باڼه دې ولاړو له قاتلو سترګو، د چا ګمانو چې د زلفو لاندې خال مې وجنې. او د بوټي هغه خاخ ریبی شي چې له ټولو جګ وي، د بوټي هغه خاخ ریبی شي چې له ټولو جګ وي، حاسد ته به مې څه وجنې، خپل کمال مې وجنې. او کمل مې نه غواړي اشنا، نو ما په غېږ کې پټ کړه، کمل مې نه غواړي اشنا، نو ما په غېږ کې پټ کړه، ګینې اجل راپسې ګرځي په هر حال مې وجنې. او نه مې پښتو له سره وځي، نه مې سر ټیټېږي، نه مې پښتو له سره وځي، نه مې سر ټیټېږي، ستا رټ جواب به مې څه وجنې، خپل سوال مې وجنې. نه یې جمال ته ټینګېدی شم، نه جلال ته درده، نه یې جمال ته ټینګېدی شم، نه جلال ته درده، د یار مرضی اوس په جمال که په جلال مې وجنې. خیبر افریدی صاحب غزل لې چې وایي، د حالاتو په لوستلو کې خراب شم، د حالاتو په لوستلو کې خراب شم، د جامونو په نوشلو کې خراب شم. او زه په هر خزان کې کلکه توبه وکم، زه په هر خزان کې کلکه توبه وکم، ولې بیا په وخت د ګلو کې خراب شم. او ته چې ما د هغې سپې بولې رقیبه، ته چې ما د هغې سپې بولې رقیبه، ګوره بیا به په تړلو کې خراب شم. او ما غمونه د پردو په سر اخیستي، ما غمونه د پردو په سر اخیستي، هسې نه چرته په خپلو کې خراب شم. او غریب مې ونیسي الفاظ را سره نوي، غریب مې ونیسي الفاظ را سره نوي، زه رقیب ته په کنزلو کې خراب شم. او هغه ښکلي ته چې لږ ګورم اخیم، هغه ښکلي ته چې لږ ګورم اخیم، ورته بیا بیا په کتلو کې خراب شم. او ستا د زلفو سودایی مزه داسې، ستا د زلفو سودایی مزه داسې، د سپوږمۍ په راختلو کې خراب شم. او زه خیبر خو خبرلوس د زمانې یم، زه خیبر خو خبرلوس د زمانې یم، خو اشنا تا ته په ویلو کې خراب شم. ابرار غر صاحب غزل دی وایي، اشنا غوندې سیره زما په لاره کې راځي، اشنا غوندې سیره زما په لاره کې راځي، چې چرته اینه زما په لاره کې راځي. او چې تا پسې په وروستو وروستو ګورم او ځم، چې تا پسې په وروستو وروستو ګورم او ځم، نو خامخا به شپه زما په لاره کې راځي. او یا دا چې زما هره لاره ځي په میخانه، یا دا چې زما هره لاره ځي په میخانه، یا هره میخانه زما په لاره کې راځي. او هم دلته یو لوی باغ و چې دې خار ته براتلم، هم دلته یو لوی باغ و چې دې خار ته براتلم، اوس لویه هدیره زما په لاره کې راځي. او غم دا چې هغه کور کې د فقط یوه کړکۍ، غم دا چې هغه کور کې د فقط یوه کړکۍ، خوند دا چې هم هغه زما په لاره کې راځي.
او دا غر یا لیونی دی یا پسترگو باندی اڑون دا غر یا لیونی دی یا پسترگو باندی اڑون مدام دا سی ڈاڈا زما پلا رکی رازی.